اسم فعل حرف جدا کو نګورا لفظي ترکیب دا دی المسلم مبتدا المسلم مبتدا من اسم موصول سلمة فعل المسلمون فاعل من حرف جر لسان مجرور مضاف هي مضاف إليه مضاف سره مضاف إليه معطوف عليه وحرف عطف يد مضاف هي مضاف إليه مضاف سره مضاف إليه مضاف سره د مضاف إليه خپل معطوف د پاره د معطوف إليه معطوف سره د معطوف خپل مجرور د پاره د من جار جار سره مجرور خپل ظرف كم یو ظرف ظرف لغوه که ظرف مستقل ظرف لغوه ولې مخکې په کلام کې سلمه فعل ظرف لغوه متعلق به سلمه فعل سلمه فعل او دای فاعل او د سره د متعلق خپل جمله فعلیه خبریه سله د پاره د من موصول سره د سله خپل خبر د پاره د مبتدا سره د خبر نه وښه ترکیبی زنجیری دا خپل څه ترکیب زنجیری به څنګه کوي بګی داس ال ترکیب څه وکړه الحرف برای تعریف از مبنیات اصلی مبنی و سکون لفظ حرف تعریف دا خود مسلمو اسم دے کر اسم متمکن دے کہ اسم غیر متمکن اسم متمکن مفرد دے کہ تسنیہ کا جمع مفرد او منصرف دے کہ غیر منصرف منصرف غیر منصرف خود دو سبونه یا یو سب چې قائم مقام د دوه یا په کې نشته نو منصرف دی او هغه اقسام صحیح مفرد منصرف صحیح اعراب څنګه دی فرمان مفرد منصرف صحیح مربع حرکات ثلاثه تبذیه درینجا المسلم مرفوع بضمه لفظ دې اداره په چا ورکړي شابه ځکه موږ عوامل موږ ویل لیکه دلته استادینه مخکې دا عامل لفظي نشته چې هغه راپور کړي عامل معنوي هغه عامل معنوي څه شي دی ابتدا هغه د مبتدا راپور کړي نو د مسلم تکلیف مسلم متمکن مفرد مسلم شيء من بركات ثلاثه زياده جدا مكتوبه ضمن اللفظات وسبب ابتداء مبتدا مسلم اسم متمكن مفرد منصرف صحيح مربع حركات ثلاثه اشياء ذريع من اسم از اسماء موصولات اسم غير متمكن از مبنيات غير متمكن ده كده ولا اسم غير متمكن اسماء موصولات قسم ده اسم غير متمكن اسم غير متمكن فاعتبر قسم ده ها مصبرات اسماء اشارات اسماء نو دا اسم موصول له اسم غیر متمکن اسم غیر متمکن کې بیا کوم قسم دی اسم موصول او اسم موصول اسم غیر متمکن ټول مبني دي نو اقسام به ټول شي هغه مبني نو مبني دي نو په دې ځای کې دا مبني دي په سکون سره ټیک شو دې ته وایي اسم موصول نو دې ترکیب څنګه وایي من شو کنور ار یو چلاره من اسم غیر متمکن اسم از اسماء موصولات از مبنیات مبني بر سکون لفظا اسم موصول اسم غير متمكن اسم اسماء موصولات از مبنيات مبني بالسكون لفظا اسم موصول اس موصول څه غواړي سله وګورئ سله وایي سلمہ نو سلمہ صيغه واحد مذکر غائب باس اثبات فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد صحیح اسباب سبب وس دا سلمہ تاسو چې څه صيغه د ماضی په مضارع ماضی په معرب او مبني کې دا معرب د مبني مبني الاصل كم مبني الفرع مبني الاصل ذكر شيء ماضي ماضي مبني الاصل از مبنيات اصليه ايش اللي اصل از مبنيات اصليه دلته څه دي مبني بر فتحه لفظ از مبنيات اصليه مبني بر سلمہ صيغه واحد مذکر غائب باس اثبات فعل ماضی معروف ثلاثی مجرد صحیح اسباب سماع اسمه از مبنيات اصليه مبني بر فتحه لفظ فعل بس فعل فاعل غواړي الترکیب کو مسلمون د سلمہ د پر فاعل له فاعل مرفوع کنا مسلمون اسم د کفیل له حرف اسم متمکن کې اسم غیر متمکن اسم متمکن پشپاړس قسم دی دا مسلمون په هغه کې کوم یو دی دا مسلمون چې مفرد دی مسلمون څه دی
جمع مذکر سالم څوم نمبر قسم دی لسم جمع مذکر سالم لسم د جمع اعراب څه دي وما قبل ويا ما قبل حالت رفعی په و ما قبل ضمیر سره او حالت نسبی جری یا ما قبل کسر سره دلته حالت رفعی دی که نسبی دی که جری دی حالت رفیع ولې حالت رفعی وما قبل زمنا ٹھیک شو وای شو و ما قبل زما حالت رفعی نو تاسو به دې وایي چې مسلمون اسم متمکن جمع مذکر سالم مورب بحرکتين که حالت رفعی با و ما قبل ضم باشد و حالت نسبی جری با یا ما قبل کسر باشد در اینجا مرفوع دی که منصوب که مجرور مرفوع با و ما قبل ضم در اینجا مرفوع با و ما قبل ضم بسبب فاعلیت مرفوع دی څه دی در اینجا مرفوع با و ما قبل ضم بسبب فاعلیت فاعل برای سلمه فعل دا اوس په مخه درځي من لسانه من حرف حروف حرف الجارات ممنوعات اسلام ممنوع السكون لفظا حرف جار لسانه اسم کفیل نه که حرف اسم دی ولې اسم من حرف جر داخل او بل علامه مضاف او شي یو علامه کم از کم او ډیر چې په سونه یو علامه کم از کم د اسم معلومات پکارو لازمي دي لسانه اسم دی اسم متمکن که اسم غیر متمکن اسم متمکن لسان جبا نو دا څه مفرد دی که تصنیف که جمع مفرد دی منصرف که غیر منصرف منصرف او بل هفت اقسام مفرد منصرف صحیح شو اعراب پیسې دلته حالت رفعی دی که نسبی دی که جری دی کامران حالت جری ولې دی حرف جر حالت جری دی خوش حالت رفعی مرفوعات نه بس شي حالت نسبی منصوبات نه بس شي حالت جری مجرورات نه شي حالت جری دی ځکه حرف جر په داخل لسان اسم متمکن مفرد منصرف صحیح مربع حرکات ثلاثه لفظیه درینجا مجرور بکسره لفظ بسبب دخول حرف جر مضاف بسبب دخول حرف جر مضاف هي ضمیر اسم دې کفیل له حرف اسم هي ضمیر دا لسان مضاف شو هي بسې مضاف الیه دا ضمیر مرفوع دی که منصوب که مجرور مجرور ما ولې اوس چې مضاف الیه مضاف نه مجرور ها مجرور دی ضمیر مجرور او ضمیر مجرور متصل دی که منفصل منفصل پاره کې نشته نه نو ضمیر مجرور اب دا ضمیر د څه لپاره دی واحد که تثنیه که جمع لپاره دا هی ضمیر واحد دی که تثنیه که جمع او مذکر دی که مؤنث مذکر نو هی ضمیر مجرور متصل برای واحد مذکر غائب از ممنیات مبنی بر سکون لفظ ذاتی سے ہے فاصل کی ہی دے نو مبنی بر سکون لفظا مجرور محلا بسبب اضافت مضاف الیہ برای مضاف با مضاف الیہ خود چې وو ذکر دی داغه نه خو معطوف یو دی معطوف علیه یو دی خو معطوف دی نو دا مضاف با مضاف الیہ خود معطوف علیه وو اسم د کفیل له حرف وو حرف وو حرف دا کوم حروفونه کامرا ورې ډول دا به مستقبل وو دا کوم حروفونه دي حروف عاطفه حروف عاطفه عامله دي که غیر عامله دي شابه څه عمل کوي ورته کې عمل وکړه معمول وکړه عامله دي که غیر عامله حروف غیر عامله دي چې په ربط راولي تعال حکم معطوف په معطوف لري په حکم کې ګرځي حروف عاطفه سود ټول لس کم بل لكن ها مبني دي که مورد دي فرمان
حروف عاطفه مبني الاصل كم دی مبني الاصل دلته مبني دی بس سره واو حرف از حروف عاطفه از مبنيات اصليه مبني بر حرف واو حرف از حروف عاطفه از مبنيات اصليه مبني بر حرف زر يدي اسم دې کفیل لکه حرف اسم دی ولې دا مضاف دی مضاف ته کوم لیکل دي اسم دی ولې مضاف دی اسم متمکن دی که غیر متمکن متمکن دی هو مفرد منصرف صحیح شو ټیک شو مفرد منصرف صحیح نو یدی و یده ید اسم متمکن مفرد منصرف صحیح مربع حرکات سلاسل ضیاء درینجا مجرور بکسر لفظ دلته حالت جری ولې دی دا اوس ماته سکون درینجا مجرور بکسر لفظ بسبب مسوي تابعیت دی بل څه شته نه چې دا تابعیت ولې توابع نه دي توابع نه کوم یو دی توابع پنځه دي ټول صفت تاکید بدل عطف بحر په بیان پای کې کوم یو عطف بحر عطف بحر د حروف عاطفه ومنځ کې یو راغلی ومنځ کې یو حرف عاطف راغلی د دې یدیلا دا کسره چې کوم دا نو دا ولا عامل نه دا ورکړي موږ وایو چې کله عوامل ختم شو کنه دا خبره موږ کړو چې کله کله ګوره رفع نصب جر د عوامل د وجې نه کله کله رفع نصب جر د تابع د وجې نه هغه درته کې راغلی دی نو دلته په دې یدي باندې دا کسره عامل په نه داخل چې هغه ورکړي بلکې ما قبل چې دینه کوم معطوف علیه هغه مجرور دا معطوف به مجرور دا تابع دی نو یدي اسم متمکن مفرد منصرف سے مربع حرکات سلاسل زید درینجا مجرور بکسره لفظ بسبب تابعیت بسبب تابعیت مضاف هي ضمیر بیا دغه بشان مجرور متصل برای واحد مذکر غائب ضمیر برای واحد مذکر غائب از مبنیات مبنی بر سکون لفظ مجرور محل بسبب اضافت مضاف الیه برای مضاف با مضاف الیه خود معطوف برای معطوف مضاف با مضاف الیه خود معطوف برای معطوف علیه معطوف با معطوف علیه خود مجرور برای جار مجرور برای جار برای حرف جار جار با مجرور خود ظرف اللغة ظرف لغو متعلق با سليمة سليمة فعل با فاعل و با متعلق خود سلة برای من سله برای من اسم موصول موصول با سله خود خبر برای خبر برای مبتدا با خبر خود جمله اسمیه خبریه المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده المسلم مبتدا من اسم موصول سلم فعل المسلمون فاعل من حرف جر لسان مضاف هي مضاف اليه مضاف سلام مضاف اليه قلنا معطوف عليه هو حرف عطف يد مضاف هي مضاف اليه مضاف سلام مضاف اليه قلنا معطوف دپاره معطوف عليه معطوف سلام معطوف قلنا مجرور دپاره د مين جار سره مجرور قلنا ظرف له متعلق د سلم فعل سره د فاعل متعلق قلنا جمله فعليه خبريه سله دپاره د منصوب موصول سره د سله قلنا خبر دپاره د مبتدا سره خبرنا